دا سمر مستی کوي خاندي خوشالي کوي دا سمر مستی کوي خاندي خوشالي کوي مخ کې درته پاتې امتحان در یاد وا قبرستان در یاد وا دا سمر مستی کوي خاندي خوشالي کوي دا سمر مستی کوي خاندي خوشالي کوي مخ کې درته پاتې امتحان در یاد وا قبرستان در یاد وا مخ کې دې پرات دې قسمه قسمه کړهونه راشه تو بغاشه نور مکړه ګناهونه بیا ولې غفلت کوي مات ګډ عبادت کوي بیا ولې غفلت کوي مات ګډ عبادت کوي کلا خو وای تر سبحان در یاد وا قبرستان در یاد وا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د منار اسلامي راديو ګرانو مینوالو زړه ته نږدې اوریدونکو د واړه اختر په مناسبت باندې د منار اسلامي راديو غواړي چې تاسو سره د اختر اسلامي مفهوم شریک کړي اختر د اسلام د دین له نظره او دارنګي د اختر لمانځل په اسلام کې د عنوان او موضوع باندې غواړو چې د تاسو سره د اختر مفهوم واضح کړو چې اختر په اسلام کې څه حیثیت لري او اختر د اسلام د لګانه څنګه دی. د ابو داود او ترمذی یو روایت دی نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته لاړ د مدینې والاو څه خوشحالیانې کولې. یو دوه ورځې هغې ته وی چې یو نوروز او بل مهرجان ورته ویل کېده. رسول الله صلى الله عليه وسلم أغيتوه لقد أبدلكم الله تعالى بهما خيرا منهما يوم الفطر ويوم الأضحى إن الله ستاسو لا دغه ورځو په بدل کې نور دوه ورځې درکړي چې هغه ډېرې غوره ورځې دي د دې نه چې د هغه واړه اختر ده او د غټ اختر ورځ ده. دې کې شک نشته چې د اسلام مقدس دین دا الهي دین دی او د الهي دین خصوصیت دا وی چې هغه شامل او کامل دین وي. ټول اړخونه د زندګۍ هغه دربر نیسي او په هغې باندې بحث کوي. د انساني طبیعت او د بشري تقاضاو او غوښتنو په اساس انسان دا د الله مخلوق دی او الله رب العالمین په هغه کې داسې طبیعت یخی دی چې د هغې غوښتنې الله ته معلومې دي. ژوند یې ورکړی دی او د ژوند سره خوشحالي خفګان خیبت یې دایې تړلې دي. دا چې مسلمانان دا یو ملت دی چې قرآن رهبری کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دېرش کاله کې مکمل کړی دی او هغه یو بشر او انسان و. هغه باندې خوشحالۍ راغلی دي خفګانونه راغلي دي. مسلمانانو له پکار دي چې خپلې خوشحالۍ په همغه سنتو سره برابرې کړي طریقو سره چې کومې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل دي او دارنګې خپل غمونه. د دغه حدیث مطابق د اسلام مقدس دین کې څه خوشحالۍ شته او دغه خوشحالي د عید په نوم باندې مسما شوې ده. عید عربي لفظ دی. ابن الاعرابي وایي عید ته عید ځکه وایي چې دا خوشحالي هر کال نوې نوې تازه تازه راځي. او د مسلمانانو دپاره دوه عید دي. یو ته عید الفطر وایي ځکه چې مسلمانان په دې کې پس د روژې نه خوراک کوي او بل ته عید الاضحا وایي چې هغې کې مسلمانان ذبح کوي حلالونې کوي قرباني کوي. د مسلمانانو اعیاد د نورو امتونو نه هغه متمیز دي. د مسلمانانو عید او خوشحالي د الله رب العالمین د قربت د نزدېکت سبب او د الله د تابعدارۍ دپاره او د الله د تعد او د هغه د خبرې د منلو دپاره یو مظهر دی د مظاهر شرعیو نه. د مسلمانانو عید او د مسلمانانو خوشحالي د جاهلیت والاو په شانتې نه ده چې هغه کې د معاصي ناروا وي، بلکې دا یو قربت دی او تعد دی الله له. په دې کې تعظیم دی د الله، په دې کې د الله ذکر دی، تکبیرات دي، د هغې جمع ته حاضرېدل دي، د هغې نه مخکې څه اعمال کول دي. خوشحالي ده په دې باندې چې الله موږ ته توفیق راکړ د روژې د پوروالي، صحت یې راکړ او د الله د رحمانیت ذات په ډېر رحم باندې اتقا ده چې یاره الله به رانه قبولې کړي وي، ځکه هغه رحمان ذات دی. زموږ ګناهونه زیات دي،
خطاګان را رشيوي دي خو سره د هغه هم خوشالي کو او الله رب العالمین امید لرو چې هغه قبول کړي د مسلمانانو اخترونو کې عموم ام شمول وي پای کې اسلامي روح وي پای کې ټولنیز هغه مشکلات او ترسیدګي وي دا فقط په خاني ذکريات نه دي چې خلک تازه کوي یادونه بلکې دي کې اجتماعي انساني معاني دي دي په دې کې زړونه نږدې کیږي خلک پکې راجمع کیږي په یو سب کې ودرېږي د ضعیفانو د کمزورو په ټولنه کې د هغوی لاسنیوی کوي چې ټول یو شان ته په اختر کې شامل شي او د دې وجې نه د عید الفطر نه مخکې صدقۃ الفطر لازمي شوه چې د مسلمانانو په اختر کې خان غریب مالدار او غریب ټول سره شریک شي دا خوشحالي ولمانځي او بل اجتماعي لحاظ سره ډاګونو ته وځي عیدګاهو ته وځي چې لوی عدد د مسلمانانو راغونډ شي او ټول په دې خوشحالۍ کې سره شریک شي نو په دې کې به د دې اتحاد د دې کثرت او د دې ډېروالی د ټولنې معلوم شي او دارنګې د مسلمانانو په اخترونو کې فکري روحي اجتماعي روابط جوړیږي د دې وجې نه اسلام په دې ورځ کې د خوشحالۍ اظهارولو اجازه کړې ده چې ته پکې خوشحالۍ اظهار وکړه بلکې د نبی علیه الصلاة والسلام په مخ کې د انصوارو جنکو په دې کې خوشحالي کړې ده ډولې پکې وهلې ده عائشه رضی الله تعالی عنها وایي ابو بکر صدیق د دې کور ته راغې او نبی علیه الصلاة والسلام د دې په کور کې د ورځ د اختر ده او د دې سره یو دوه جنکۍ دي د انصوارو نه چې هغې د هغه اشعارو نه چې کوم په هغې تذکیر د هغوی د آباو مشرانو شهیدانو هغه بیتونه وایي او د هغه بهادري د خپلو پلارانو مشرانو ذکر کوي وی ابوبکر صدیق چې راننوته ویې ویل امزمار الشیطان عند رسول الله د رسول الله په کور کې د شیطان د آواز وی نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویل دعهما یا ابا بکر ابوبکر پرېږده فإن لكل قوم عيدا وإن عيدنا هذا اليوم ده هر قوم خوشالي وي ده ورځ زمون ده خوشالي ده او ده واقعي ده خوشالي ورځ ده خو خوشالي با ده شريعت په حدودو کې وي ده شريعت په چوکاټ کې وي په دې کې هیڅ شک نشته چې اسلام خپلو اتباعو ته اجازت ورکړې ده ده خوشالي په اسلام کې خوشالي شته ټول دانه ده چې عبادت او بندگی کوه او بس چې ته ګوشه نشین شنا اسلام کې به خوشحالي کې خو هغه به د اسلامي حدود سره دا نه چې د اسلام حدود مات شي او هغه خوشحالي په داسې طریقه باندې ولمانځل شي چې پای کې د الله د غضب او د الله د غصې سبب راشي هغه د الله د غضب او د الله د غصې سبب وګرځي یا داسې خوشحالي چې د هغې دغه خوشحالي د بل د غم سبب وګرځي نه ستا خوشحالي ستا اختر به د بل د غم سبب نه ګرځي بلکه خوشحالی به د ټولو شریک وي داسې عمل به نه کوي چې چاته پکې خفګان ورسي عید اختر دا شعیرة من شعائر الاسلام ومظهر من اجل مظاهره اختر د اسلامي نخو نه یوه نخه ده د اسلام شعیره نخې ته ویل کیږي د اسلام او د اسلام د هغه اوچتو امورو نه ده دې کې به نور د ځانه اخترونه نه راځي چې کوم په غیر اسلامي ټولنو کې دي بې شمېره اخترونه لري خو هغه اخترونه مادي لحاظ سره په مادیاتو بنا دي په هغې کې هېڅ حیثیت د غریب نشته په هغې کې هېڅ حیثیت د ټولنیزو اخلاقو نشته بلکې هغه د خواهشاتو د پوره کولو او د مادیاتو د ګټلو دپاره او د مادیاتو په اساس ولاړ اخترونه دي دروغین اخترونه دي کله د مور په نوم باندې مسما کوي کله د میلاد په نامه مسما کوي کله د یو شی او د بل شی په نومونو باندې اما د اسلام عید دا د اسلام د مظاهرونه دی د اسلام د شعایرونه دی د اختر ورځ د هغه چا دپاره د خوشحالۍ ورځ ده په اسلام کې چې د هغه باطن یې جوړ وي نیت یې خالص وي نه دا چې لیس العید لمن لبس الجدید وتفاخر بالعدد والعدید انما العید لمن خاف یوم الوعید واتقى ذا العرش المجید اختر دا هغه چا نه دی چې فقط یې نوې جامې اغوندي فخر کوي په خلکو باندې په خپل ساز و سامان عید اختر دا هغه چا دی په اسلام کې چې هغه واقعي د الله نه یریږي د مسلمانانو خیال ساتي
د دیو جنا مسلمانانو ورونو اسلامي امت په دې ورځو کې د عظیم خوشحالي لپاره تیارې کې چاغد وړو کې اختر خوشحالي ده او د دیو جنا یو مثال دی په عربو کې وای من اراد معرفه اخلاق الامه فليراقبها في اعيادها وای کته غواړي چې د امت اخلاق معلوم کې وای د هغه اخترونو کې د هغه مراقبت او غوړو چاغې سکی هغه څنګه اختر مناوي نیک مرغه بهترین ټولنه هغه ټولنه ده چې د هغه اخترونه د الهي قوانینو او لارښوونو په اساس باندې مناوي هغه ټولنه چې د هغه خوشحالیانی د یو بل سره تعاون په یو بل باندې رحمت د یو بل سره مینه محبت او په صفا زړه باندې وي عید اختر د مسلمانانو د نورو ملتونو او قومونو نه یو خاص امتیاز لري دا د الله د بندګۍ د پوره کیدلو د خوشحالۍ په اساس ده دغه خوشحالي چې مونږ لمانځو د دې وجې نه نه چې مونږ د روژې نه خلاص شو بلکې د دې وجې نه چې مونږ ته الله توفیق راکړه د خپلې تابعدارۍ او د هغه د رضا او هغه عظیمه میاش چې مونږ باندې یو امتحان و هغې کې انشاءالله کامیاب شو او د الله وعده ده په دې باندې چې څوک کامیاب شي هغه الله جنت ورکړي په اسلام کې د اختر نوم د شهواتو او د خواهشاتو پوره کول نه دي بلکې دا د الله د بندګۍ په خاطر باندې جوړ شوی دی نه دا چې واجبات دې پکې پرېخوستل شي منکراتو ته دې راتګ وشي د دې وجنه مسلمانان باید د خپلو اخترونو حیثیت وپیژني د خپلو اخترونو تر شا چې کوم تاریخ دی هغې ته وګوري دا ونه کړي چې اختر معنا دا چې د الله نافرماني اختر دا نه دی بلکې اختر د دې دپاره دی چې مونږ د الله بندګي وکړه او د الله په بندګۍ باندې مشروعه خوشحالي وکړو الله رضا کړو هغه کار پکې ونکړو چې پای باندې الله مونږ نه خفه کیږي هغه څه ونکړو چې هغه سبب د بل د خفګان وګرځي زمونږ خوشحالي به داسې خوشحالي وي چې په هغې کې د شریعت حدود مراعت شوي د شرعي حدودو نه خبر اوسي او د هغه څه نه ځان وساتو چې په هغې باندې الله خفه کیږي د هغه اخطاو نه ځان وساتو چې کومې سبب د الله د خفګان کیږي په دې ورځو کې بعضې خلک کوي اختر ته تیاری ونیسو د اختر دپاره مستقله خپرونه د دې په آدابو باندې د منار نه به انشاءالله تاسو ته وړاندې کیږي خو مونږ مسلمانان په دې باب کې هغه خطاګانې ونکړو چې کومې د اسلام مقدس دین بندې کړي دي په مونږ باندې دې کې شک نشته چې مانځه ته تیارې ښې جامې اغوستل دا د دې ورځې غوښتنه ده ابن عمر رضی الله تعالی عنه به د اختر په ورځ باندې غسل کول او هغه به ښایسته جامې اغوستلې اختر دپاره دا پکې جایز دي چې ښایسته جامې وکړه نوې جامې وکړه د وس مطابق خپل هر څه برابر کړه خو دا معنی نه ده چې جامې واغونده او زه په خپله مخه نه مخې ته د اختر مونځ را روان دی مانځه ته به تیارې کې هغه آداب به په نظر کې نیسي چې کوم اسلامي آداب دي تکبیرونه به وي واړه اختر د مانځه د کولو نه مخکې یو څو تاق کجورې وخوره تکبیرات ووایه لاړ شه مسلح ته هغه ځای کې چې مونځ کیږي د مسلمانانو سره شریک شه او په هغه آدابو باندې لاړ شه چې کوم آداب به تاسو ته انشاءالله مستقل بیانیږي زموږ موضوع نه ده او کله چې دغه خوشحالي مناوې نو د الله رب العالمین د غضب او د الله د غصې سبب ځان دپاره مه جوړوه رمضان دې نیولی دی د رمضان نیول دا عبادت و بعضې ضعیف ایمان والا په دې باندې خوشحالي کوي چې بس مونږ رمضان نه خلاص شو روژه خلاص شو داسې ورته ښکاري لکه دا چې درون پیټې بلکې خوشحالي په دې ده چې الله مونږ له توفیق راکړه د دې چې مونږ دا روژه ونیوه نو خوشحالي دې په دې نوم سره باید وشي چې مونږ ته الله د دې روژې د پوره کولو چې دا ډېر لوی عظیم عمل و توفیق راکړه نو مونږ په دې خاطر دا خوشحالي کړو د دغې مقابل کې چې څنګه روژه خلاص شي په مسلمانانو باندې جنه دا اختر مونځ دی چې ټول په اجتماعي لحاظ سره په خوشحالۍ سره راجمع شي دعا وکړي او د یو بل سره هغه اجتماعي تعلقات قائم کړي دارنګې د اختر ورځ دا د خوشحالۍ ورځ ده په دې کې غمونه مه را تازه کوئ اسلام کې د اختر مفهوم دا نه دی
چې موږ د افراط او تفریط وکړو. څه خلک خو د دغې اسلامي مفهوم د اختر نه تجاوز کوي او څه د سره د اختر نه مناوي، د اختر خوشحالۍ نه ځان بچ کوي. اختر وایي څه معنی؟ په ما غم دی. غم خوشحالۍ ژوند کې تړل شوي دي. د غم په وخت کې به غم او د خوشحالۍ په وخت کې به خوشحالۍ کې. دا نه چې د اختر ورځ بعضې خلک مسلمانان چې په هغې باندې د دې اختر نه مخکې غم راغلی، هغې د اختر په مناسبت باندې هیڅ قسمه خوشحالۍ نه کوي. دا به د الله د دې نعمت ناشکري وي، دا به اسلامي عید نه وي، دا به په اسلام کې د عید لمانځل نه وي. خوشحالۍ ده، غم دپاره خپل وخت شته. نو ډېره غلطه ده دا چې بعضې مسلمانان د اختر په ورځ باندې د اختر خوشحالۍ نه مناوي، نه بچو ته جامې اغوستي، نه په خپل اغوستي، په زړو جامو کې هغه مانځه ته وځي. ولې؟ ځکه چې زما څو خپلوان مړ دي، یا قبرونو ته او زیارتونو ته ځي او هلته ناست، د دې په خاطر باندې چې یاره خوشحالۍ په هدیره کې ولمانځي. دا غلط ده. اختر ورځ د خوشحالۍ ورځ ده. خپل میت ته دعا وکړه چې الله یې وبخښي، مګر ته به خوشحالۍ لمانځي، په دې ورځ به خوشحالۍ کې د مسلمانانو سره په خوشحالۍ کې شریکیږي. دارنګې اسلامي عید په اسلام کې د اختر مناولو معنا دا ده چې ځان به د هغه محظوراتو نه ساتي، د هغه څیزونو نه به ساتي چې الله ناروا کړي دي. اختر دا معنا نه ده چې هر څه مباح او هر څه روا دي چې څه کې هغه کوه. لکه څنګه چې نن سبا په خلکو کې ویني چې موسیقي ته زور ورکي، دارنګې د روژې په مناسبت باندې ګیره پریخي، اختر چې راشي خپله ګیره وخوري. د روژې په وجه د جومات سره او د قرآن سره اشنا شوی دی چې اختر راغی بس بیا نور د قرآن او د جومات په قصه کې نه. یا زنانه هغې پکې د حد نه سوا تبرج کوي، اختلاط کوي، د سړو سره یوځای کیږي، او دارنګې بعضې هغه ناروا اعمال کوي چې هغه غیر د اختر نه هم دوی ته ناروا دي، په بعضې شرعي محظوراتو کې غورځېږي. په هغې باندې به انشاءالله باندې بیا زموږ مستقله یوه محاضره وي چې زنانه اختر کې څه وکړي، د دې لپاره کوم حدود شریعت ټاکلي. ځینې وخت کې بعضې مسلمانان د اختر په وجه باندې بالکل د حدودو نه وځي. دارنګې اسراف نه ځان باید موږ وساتو. اسراف صحیح ده، خوراک دی، څښاک دی، دا شته اسلام دی، خو اسراف به نه کړي. کلو وشربو ولا تصرف، چې په اسراف باندې بیا مریضېږم زیتی د حد نه تجاوز اسراف په دې ورځو کې خلک کوي، باید د دې نه ځان وساتي. هغه محرمات چې علاوه د دې نه محرم دي، د اختر نه علاوه، د هغې نه ځان وساتي. نوې جامې کړي، پایچې په ځمکه راکاږي، دا خو د دې دپاره نه دی. حسن بصري رحمت الله علیه وایي، وایي کل یوم لا یعصى الله فيه فهو عید، وایي هره ورځ چې ته پکې د الله نافرماني نه کوې دا اختر دی. اختر دا معنی نه ده چې ته دې د الله د شریعت د حدودو نه ووځه، د الله نافرماني دې وکړه. عید خوشحالۍ ده، بالکل منو یې در سره، خو د خوشحالۍ دپاره خپل چوکاټ دی. په هماغه چوکاټ کې دا خوشحالۍ ولمانځه. اسلام درته اجازت درکړې دی چې بالکل په دې کې ښایسته جامې واغونده، خوشحالۍ پکې وکړه. خو دغه خوشحالۍ به دې داسې نه وي چې په هغې کې دې منکرات راجمع شي، په هغې کې دې د زنانو او د سړو تر منځه اختلاط، په هغې کې دې فتنې او فسادونه وي، په هغې کې د رقص او منکرات او موسیقي وي، دارنګې اسراف او تبذیر دي. حتی اسلام د اختر په ورځ باندې روژه منع کړې ده، په دې شپه باندې ډزې، اورونه بلول، دا د مجوسو کارونه دي. که موږ غواړو چې اختر مو اسلامي وي، نو اسلامي اختر هغه اختر دی چې په هغې کې د الله معاصي ونشي، د الله نه نافرماني ونشي، په هغه طریقه باندې ولمانځو چې کوم د موږ نه مخکې مسلمانانو لمانځلی دی. په هغې کې موږ د الله د حدودو خیال وساتو، د اسلام د ټاکل شوو پولو خیال وساتو، هغه حدود مات نه کړو چې کوم اسلام موږ باندې بند کړي چې دا به نه کړي. د اختر په ورځ باندې ګناه نه ده جایز، ګناه هسې ګناه ده، اختر نه مخکې هم ګناه ده او اختر نه وروسته هم ګناه. نو ګرانو اورېدونکو، مینهوالو، د اختر لمانځل یا د اختر دغه استقبال او خوشحالي دا په اسلام کې شته. په اسلام کې د اختر حیثیت دا د اسلام د شعایرو نه ګرځول شوی ده. دا چې موږ اختر مناوو، د اسلام د راښودل شویو توصیو او احکامو مطابق به دا اختر مناوو. الله دې موږ او تاسو ټولو ته
دغه اخترونه نیک مبارک کی الله رب العالمین دی زمون د دې کړي دلی او ربړې دلی ولس د دایمي خوشحالي سبب وګرځي الله دې پکې اتفاق او اتحاد زمون د مسلمانانو نصیب کی الله دې زمون په وطن کې زمون په دې ملک کې امن او صلح او سوکالی آبادی راولی الله دې زمون دغه رواني وخت کې چې په دې ملک رواني دي نو چېږي الله دې وچی کې په خوشحالي سره الله دې زمون خوشحالي دې الله دې رضا سبب وګرځي دغه خوشحالي دې الله په مونږ باندې رانه ولي چې زمون نه الله يرشي زمون نه الله رب العالمين مين يرکی د الله رب العالمين هغه خودل شوی طریقې دې مونږ نه يرکی نه هغه خوشحالي دې همیش وي چې د شریعت په چوکاټ کې وي د اسلام په چوکاټ کې وي او هغه خوشحالي دې وي چې پاغي کې مسلمان دبل مسلمان د خوشحالي خیال وساتي د مسلمان غریب غربه خیال وساتي د هغه لاس ونیسي د هغه سره کومک وکړي او په دې خوشحالۍ کې د ځان سره شریک کړي الله دې ټولو ته اختر نیک مبارک کړي تقبل الله منا ومنکم صالح الاعمال الله دې زمونږ استاذو دغه روجې منځونه قبول کړي په خپل دربار کې الله رب العالمین مونږ ته د بخشش والاو په لیست شامل را کړي چې الله مونږ په هغې کې شامل کړي چې مونږ تاسو ته بخشش کړی دی او د اور نه د خلاصېدلو چې کومه هغه عملنامه تقسیمیږي د اختر په ورځ باندې یو بطاقه چې د الله د خوانه فیصلې کیږي چې دا عتقا من النار دي په هغې خلکو کې دې الله مونږ حساب کړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله تعالی على خیر خلقه محمد وآله وصحبه اجمعین. منار منار د اسلامي مسایلو په خپراوي کې باوري سرچینه 93.1 یو